बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया स्पीकर से माँ हो मेजर से बहाबर की हो ख्याल मेजर से जान रखो जनाब स्पीकर से पातम सितंबर बानी तो पाकिस्तान तेरिक इंसाफ यो जलसा पे इस्लामाबाद की किएगी जो पुरमन जलसा ये एहतजाजी जमीन का रिलीज इमरान खान पन्नुम बैन जमीन जलसा आगे प्रॉपर इन उसी चिकम दिन गमो मंग तमिल तेरिक इंसाफ तमिल शेवा अफसोस खबरदारा चिपदा का जलसे की पहले कुल खल को चिकल शिरकत को और दवा खल को तपत्ता लगेगा पना हम तारीख बानी द कौमी असेंबली द इजलास के दौरान की जरे ना मालूम हल को पैसमले बन चिकम दे हमला उकड़ा और पाई के पाकिस्तान तेरी किंसाब एमएनएस चिदमुन नदी अगर एवान ने दंड चिकम दे गिरफ्तार कर सो अदा अफसोस खबर अदा चिदे एवान की दादी सुबे लुए चरकदा अगर एवान चारागुन पाकिस्तान दगुन पाकिस्तान टू ललवे जरगदा सुप्रीम हाथे चिपा दे कि स्पीकर खामोशी इख्तियार रही द स्पीकर पर मख की चिकम दे दलकुन मैंडेट अगस्तुन की हालत अगर चिकम दे अगर राख लिखेगी दागू बिजते कीगी अफसोस वजह सदा दावली उशु और दोनों अफसोस खबर था जनाब स्पीकर से चिकला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दी खिलाफ कल केस लेगी और आई जी कल पेश किएगी देखवास्त द कौमी समझे स्पीकर हुई वही जमाना इजाजत नहीं अगस्त शवे और बिल से द हाई कोर्ट द चीफ जस्टिस मख की चिकम दे आई जी इस्लामाबाद वही चमाद स्पीकर से पैजात पाए चिकन में थोड़ा कार्रवाई कर दा सोन शर्म खबर दा सोन शर्म खबर दा दे दा गिरफ्तार है जो सोन मुजम्मत शेह कम दे औजादी जेना दे एवान पर विशारत पानी स्पीकर से साफ पैजात पानी चिकम दे दगा कौमी असेंबली दे स्पीकर ता चजान ता सरदार वही चदे सुबह खलक चिकम दे गादी सुबह उसी दिन क्यों अगर टिक तो उस पे लाहौर ता सटल शवी आ लाहौर ता तली उस पे और चिकन पलावर की इलेक्शन के कौमी असेंबली मेंबर व जोर शिवे स्पीकर जोर शवी फगा जमा पखियाल चे गादी तो दी सुबह चिकन दे बचे दी और तो नसीवा चिकन दे गिरफ्तार है गादी सुबह एमएनएस चिकन जमीन गिरफ्तार शियो जदी जाना दी एवान व तवई चिपोली तो वर्त मुस्ताफिशा तदा कुर्से लायक ने पता कि दगा सलाहियत चिकम दिया गया निश्ता मल करो स्पीकर से जो चूंकि दा डिस्कशन चिकम दिदा दीर यसो वाली चिकम दिया गया उशु और डेर खबर चिकम दिया गया मंगा दावे चिदा वो मंगा पतिकु दाव मंग दे कौन तो चिकन सब अखकारक को सब पतिकु खोस जमंगा मजबूरी शुमा चमंगा जल सको जमंगा दमशान खिलाफ चिकम दे एफ आई आर चिकम दे दर्ज कीगी नो स्पीकर से नौ मई ने चिकम दे शुरू को मा चिप नौ मई बा निकम वाक्य शिवदा अगर टोल कौन तो चिकम दे महामखता चा चिकल दा अगर टोल कौन तखकार दी
چې په کم کم ځای کې کم ځای کم ځای کیمرې لګېدلې دي. هغه کیمرې چې کوم دي هغوی په خپله ماتې کړې دي. زه په خپله چې کوم دي په مردان کې وم، په مردان کې ما لیډنګ کو، زما نورو ملګرو ما سره دلته ناست دي، هغه هم موږ سره لیډنګ کو. ما خپله چې کوم دي خپل ورکران پوره من احتجاج ته چې کوم کالج چوک ته روخ کیو، کالج چوک کې ناست وو. خو زه نشر پسند چې کوم دي هغې کې، زه نشر پسند هغې کې راغلی وو، هلته نشه وو. ما خپل زما ورکران چې کوم دي د عیسائي خلک چې کوم دي هغه ګیر کړل، ما لې راوستل، ما ته ما پستول هم واغستو او ما ته موبایل چې کوم دي هم اخېستی دی. او بیا دغه وخت داسې چې کوم دي داغله ما داغله چې کوم دي ما ورکړی دي. ما وې چې په دې خبره ته ګوای چې کله دا خلک سمنځه پورې ورسېدل، په خپله په چتونو خلک چې کوم دي ولاړ وو، هغوی داسې چغې والي چې راځې دې خوا، د دې مقصد څه دی، دا څوک کوي، دا ولې کېدو، دا په څه وجه کېدو. دا یې ټول قوم ته چې کوم دي هغه ښکاره دي. جناب سپیکر صاحب، نو مهینه پس په پوره پاکستان کې داسې وجبه غوندې کار شوی چې کومه ټی وی کوم چینل به کلاوېده، ولې کوم چینل به دې کتو، پای کې نو مئی او نو مئی چې کومه کم ځای کې به چا خبره کړو، نو مئی او نو مئی په تین ایم پی او کې، په سول ایم پی او کې چې کوم دي، بل ډی سي سره اختیار وو، لسټونه جوړ شوي وو، تحریک انصاف د کارکنان لسټونه جوړ شوي وو، او چې کوم یو سلی به ګیرو بس مغه سره چې کوم دي هغه سره به بس په بلبله به کې په تین ایم پی او کې چې کوم دي نوم لیکو، جیل ته به وردن نه کوو. افسوس، افسوس خبردارا چې ما د خپل قائد د خپل لیډر لپاره چې کوم دی په نو مئی باندې چې کوم هغه گرفتار شو، هغه د های کورټ د احاطې نه گرفتار شو، چې خیرکاوني گرفتار شو، د هغه خیرکاوني گرفتاری خلاف چې کوم دی موږ پوره من احتجاج په پوره پاکستان کې کو. افسوس چې هغه احتجاج چې کوم دی هغو لغو بل رنګ ورکو، او زموږ په ډېرو ملګرو باندې چې کوم دی، په ډېرو ملګرو باندې، په ډېرو زموږ په ورکرانو باندې، اوس په دې فورم کې موږ سره په دې ایوان کې ته موږ سره ناست دي، په زمونږ ایم پی ایس هم دي، سابقې ایم پی ایس چې کوم دي، په هغه باندې مختلف قسمه دفعې چې کوم دي، هغه فیاض وشوي. او افسوس دا دی په دې حیران یم چې په دې ایوان کې، چې په دې ایوان کې زما دا درېیم ټینیور دی. آیا زه به د دې قوم، د دې صوبې او د دې قوم خبره به کوم، پاکستان خبره به کوم، او کله زه به د پاکستان د غداري خبره کوم چې دوی به موږ او زموږ په ټولو ورکانو تحریک انصاف په ټولو ورکانو پسې وړل دي، چې کوم دي پرچا کړی دا پرچی کړی دي. تپوس کو سیون ایلٹی پر کمو خلق بائن لگی، سیون ایلٹی چی کلی پر کمو خلق لگی، تپوس کو ما داغا دی سی داغا دی پیور تپوس کو ما. افسوس تانی چنانی سپیکر سے پتیرا اگست پانی، پتیرا اگست پانی دماغ پلے اجرا کی چی کمی پروگرام ہو، زماغ پلے اجرا کی پروگرام ہو، دماغ ما رجشن ادادے پروگرام کو، او ما په یو لاس کې چې کوم تحریک انصاف جنډه وه، په بل لاس کې چې کوم پاکستان جنډه وه، او ما ریلی وکړه. او څومره شرم خبر ده چې دا هغه ځای چې کوم ڈی پی او ڈی سی چې کوم وو، هغوی زموږ خلاف، زموږ د 120 ته 122 کسانو خلاف چې کوم دي، هغوی مختلف دفعو کې چې کوم دي فیاض کړی وو. څومره افسوس خبر ده د پاکستان د ازادۍ خبره موږ چې نشو کولی، ځکه چې یو سید ته باسه پاکستان جنډه وه، بل سید ته چې کوم تحریک انصاف جنډه وه. تحریک انصاف جنڈا چکم دی اگر جرم دی، چاہ تحریک انصاف جنڈا چتو نا اگر جرم دی، اور نن چکم دی ننتا سوئی نے ننتا سو گرے ڈی جی ایس پی آر چکم دی رازی کلیام لے گیا زمانگا سیاست سر چکم دی نیس کس مواسطہ چکم زمانگ نشتا، صرف ڈی جی سیب توئے ڈی جی ایس پی آر سیب توئے چیزو خنوری سمنے خنو مئی کی چکلے زا تاسو اشتہاری کلم زمانو مرګین تاسو اشتہار وکړل، نو چې کله ما بی بی او کله بی بی نه پسترانه مردان ته، نو ته انتی کرپشن په تاسو باندې په ناجایز طریقې انتی کرپشن په یو اپائنمنت په کلاس فور په اپائنمنت تاسو باندې دما خلاف فیاض وکړ، او دغه ته یو ای ڈی و هغه ای ڈی چې کله موږ راوختو او دوه زمونږ سابقې ایم پی ایس راوختو او کینولو، او چې څنګه کینولو په باندې چې کوم دي دغه مردان ځکه چې دا اوس کله خبرې کوو، داغه مردان چې کوم میجر هغه موږ پس راغی، او موږ په څلورو ګاډو کې چې کوم دي موږ په زبردستۍ چې کوم نوخار ته بوتلو. نوخار کې روان شپو کله جناب سپیکر صاحب داغه دی چې کرنل بلوچو زه په خل مخ کې ډېر یو بیا چې کوم دي ډایرکټر دغه چارج چې کوم دي ورکړو، هغه موږ ولې دوه شپې وکړې. زه ډي جی ایس پی آر صاحب ته وایم چې هغه کور چې کوم دي هغه زما غم خاطي و نوخار کې چې ما ولې دوه شپې کولې. التا سوادو کو سغم شی ولتا
داغیر پس سیدن جناب سپیکر صاحب زی بوتل مدل تیرا وستم پی خبر تا زو تما یو بل ملګری چې کم دی پی خبر تیرا وستو او د شکم دی سیکٹر کمانډر دی هغه مخ ته شکم دی کین علماء جناب سپیکر صاحب چې کله کین علماء نو ماته وای چې ته ریاست سره دی ته ریاست سره دی او کنا تیری انصاف سره دی نو ماته زه تیری انصاف سره زم او ریاست سره زم وی نا یا به تیری انصاف سره دی او چې تیری انصاف سره دی نو جیل ته سي چې څنګه ستا عمران خان مونږ چې کوم جیل ته چول دي هم دکه سي وتم چې کوم جیل ته سي دغه سي وتم جیل ته سي چې څنګه مونږ عمران خان چول دي دا سي وتم جیل ته سي او کول ته جیل ته نه دي نو بیا چې کوم دي نو ته پی کې سره سي او پی کې ته ټول پی ان چاته ویل دي ته وي په 77 سي افسوس ڈی جی ایس پی آر صاحب ستاسو سیکٹر کمانډر چې دلته دلته جشمی روان نو خار کړ کوزه ته جرا وستم او پس په واستې باندې چې ما ته وای چې ته پی کې لاسه د دې مقصد سره وضاحت کول غواړو د دې خبرې وضاحت کول غواړو چې کل کر خخکاره خبره کو دا غینه پس سپیکر صاحب زما په دې موبایل کې بلا خبر ریکارډ دی زما په دې موبایل کې بلا خبر ریکارډ دی طالبانو ما ته کالونه شروع کړل چې ما کله آر پی او صاحب اور ڈی پی او صاحب ته وی چې آر پی او صاحب اور ڈی پی او صاحب ما پسې خلک کالونه کوي ما پسې خلک کالونه کوي نغو په خندا شما سره د گپ کې وی تا ته په تر ما ته په چې کالونه به سوک کوي جناب سپیکر صاحب افسوس سره ډېر افسوس سره دا خبره کومه چې دا ملک کوم طرف ته روان دی جس تباہی طرف چې کوم دی ملک روان دی او خدای دې کی کوئی دو دا خیالی چې عمران خان چې کوم دی آبادی خلق نما پی غوالی نو ان شاء الله عمران خان ته خدات کر ولار دو عمران خان سپیا نو سره خدات کر ولار دی ما پی وته نه غوالی ان شاء الله کی خیر خدای خلق ته هم تاسو دا کم ظلم و زیاتی چې کوي دا کم ملک کم حد دورسو خپل لر شي غلا دا غنه ما پیو غواړي ان شاء الله که خیر یغو معاف کی دا عمل په چې کم دی او خطه په چې کم دی روان شي ملګرو جناب سپیکر سے فضل خمر دې ست دي خدا په خیال میجر سے تاسو ما وختي مو چې میجر سے هم خبر کې نور ملګریم خبر کې زمون سبان ابلوس ان شاء الله که خیر پلاور کې جلسه او دا شیخ کاوی مونږ ته چل ته هم دغه سکار مونږ سره کوي چې کوم اسلام آباد کې کړی دی خو ان شاء الله دا ټول ټیم ته لري کې انصاف د سپیان چې کوم دی دا به ان شاء الله خیر ډټ کړو مقابله کو ان شاء الله خیر دا ګولې بټو مقابله وکړو شکست پر کو لاور ته خیر وځ مشا چل سکو ان شاء الله خیر ډېر ډېر باندې